د انسانانو ژوند د حادثو او پیښو مجموعه ده او په ژوند کې انسانان رنګارنګ خلک تجربه کوي، خو یو څو خبرې دي چې باید هیڅکله یې له ذهن نه ونه باسئ. کوشش وکړه چې له خلکو سره په معاملاتو کې داسې رفتار او چلند وکړي لکه څنګه چې له نورو نه توقع لري، او هیڅ داسې عمل ونه کړي چې ستا لپاره د وجدان عذاب جوړ شي. د خبرو پر وخت خپله ژبه همیش په کنټرول کې ساته، ځکه د ګولۍ زخمونه اکثر جوړ شي، خو هغه زړونه چې ژبې مات کړي دي هیڅکله بیا نه دي جوړ شوي. دنیا درد او په دنیا کې موجود انسانان ټول دردمند دي. کوشش وکړه چې د چا د خوښۍ سبب نشي جوړېدی، نو درد هم مه ورکوه، هسې نه د الله جل جلاله په حضور کې ستا شکایت وکړي. بریا ته په رسیدو سره هغه کسان هیڅکله مه هېروه چې په سختو ورځو کې لکه د غره ستا تر څنګ ولاړو او یوازې یې پرې نه ښودې. په ژوند کې انسانان له هر ډول خلکو سره مخ کېږي. کوشش وکړه چې د نویو دوستانو په پیدا کولو سره زاړه او مخلص دوستان هیڅکله هیر نه کړي. صداقت او رښتینولي د انسان د ژوند لویه سرمایه ده. په هیڅ حالت کې د هیڅ چا په وړاندې هم له لاسه مه ورکوه. کوشش وکړه له چا سره دې که په ژوند کې جنجال او مشکل رامنځته شو، پټه شا خبرې ورپسې مه کوه، مخامخ ورسره کښېنه او د اصلاح په نیت ټولې ستونزې ورسره شریکې او هوارې کړه، نه د انتقام په نیت. د یو مسلمان په حیث همیش کوشش کوه چې په خپله شوې وعده عمل وکړي، ځکه وعده خلاف انسان منافق وي او مسلمان منافق نشي کېدلی. ټول انسانان ښه او بد اړخونه لري او هیڅ څوک معصوم نه دي، خو ته یې د یو مسلمان په حیث ښه هر ځای یادوه او په عیبونو یې پرده اچوه. الله تعالی به ستا عیبونه د قیامت په ورځ در پټ کړي، او کله چې دوستي او دښمني دواړه د الله جل جلاله لپاره وي، نو هغه وخت انسان ته خپل رښتیني دوستان او دښمنان معلوم شي. خواخوږي دې تر څنګ پاتې شي او د مطلب یاران څادر په اوږه کړي او یو یو درنه روان شي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.